سلامونه ملګرو، خدای دې وکړي چې ټول به روغ او جوړ یاست. زه بریالی احساس تاسو ګورئ باور لټون یوټیوب چینل. ګرانو ملګرو، زموږ دا ویډیو د ټیک ټاک اپلیکیشن اړوند ده چې څرنګه کولی شو خپل ځان لپاره د UK پر ادرس ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړو، یعنې یو داسې ADI اکاونټ چې د مونټایزیشن اړوند ټولې اپشنې ولري او وکولی شو لیب هم راشو. د همدې اکاونټ جوړولو دپاره تاسو هیڅ بهرني سیم کارت یا بهرني شمارې ته اړتیا نه لرئ، بلکې کولی شئ دا اکاونټ پر خپل موبایل کې پر ډېر اسانۍ سره جوړ کړئ. طریقه درته تاسو ته درښایم، خو له هغې نه وړاندې یوه کوچنۍ غوښتنه له ټولو ملګرو دا کوو چې دې ویډیو ته لایک ورکړئ، چینل سبسکرایب کړئ او زموږ د ملاتړ لپاره یو ښه کامنټ وکړئ. کوم مو چیرې کامنټ کړی وي، راځو پر خپل موبایل کې د ټیک ټاک اپلیکیشن راخلاصو. ګرانو ملګرو، تاسو راشئ پر خپل موبایل کې د ټیک ټاک اپلیکیشن راخلاص کړئ. لاندې په پروفایل اپشن باندې کلیک واخلئ، دلته لیکل شوي افغانستان. مخکې د اکاونټ د جوړولو راشئ پر همدې اپشن باندې کلیک واخلئ او د افغانستان پر ځای یو بل هیواد انتخاب کړئ. د انتخاب دپاره په بره سرچ ځای کې ولیکئ UK. تاسو به خپل ځان دپاره د UK څخه یو هیواد انتخاب کړئ. د مثال په ډول په سرچ یا لټون کې د جرمني نوم لیکم، یعنې غواړم خپل هیواد جرمني انتخاب کړم. پر دغه ډول به زما د اکاونټ ریژن جرمني سي او د UK پر نوم به دا اکاونټ جوړ سي. پر همدغه ډول تاسو هم کولی شئ د افغانستان څخه بغیر یو بل هیواد انتخاب کړئ. له هغې نه وروسته دوستانو ریژن تغییر سو. راځو کانټینیو وید ایمیل همدا انتخاب کړئ او په بره برخه کې تاسو خپل ایمیل ادرس ولیکئ. یو داسې ایمیل ادرس چې پر کوم باندې تاسو آلریډي د ټیک ټاک ID نه وي جوړه کړي، همغه ایمیل ادرس ولیکئ او بیا پر کانټینیو اپشن باندې کلیک واخلئ. د یاد اپشن د پوره کولو وروسته ستاسو همدې ایمیل ادرس ته 8 عدده کوډ د ټیک ټاک ټیم لخوا لیږل کیږي. راځو کانټینیو اپشن باندې کلیک اخلو. ګرانو ملګرو، ایمیل ادرس د لیکلو وروسته پر کانټینیو اپشن باندې یو کلیک واخلئ. اوس ستاسو ایمیل ادرس ته 8 عدده کوډ لیږل کیږي. باید همدا ایمیل ادرس ستاسو پر موبایل کې خلاص وسي. راځو ملګرو کانټینیو اپشن کلیک کوو. اوس دوستانو دغه کوم کوډ چې تاسو ته ولیږل سو را به شئ، همدا به کاپي کړئ. پر دغه ډول باندې زه دا کوډ لیکم. د لیکلو وروسته تاسو ته یوه بله پاڼه راخلاصیږي. پر دغه پاڼه یا پر دې صفحه کې به له تاسو څخه ډیټ آف برت غوښتل کیږي. تاسو به د خپل پیدایښت کال ولیکئ. پر همدې ډول دا تکمیل کیږي، لږ انتظار ورته وکئ ملګرو. اوس دوستانو پر دې ځای کې تاسو خپل ډیټ آف برت انتخاب کړئ. د انتخابولو وروسته پر کانټینیو اپشن باندې کلیک واخلئ، نو ستاسو د ټیک ټاک ID یا د ټیک ټاک اکاونټ به جوړ سي. پر دغه ډول ګرانو ملګرو، زه اوس راځم بره په 3 ډاټ باندې کلیک واخلم، راځم ټیک ټاک سټډیو اپشن باندې کلیک اخلو او دلته زه تاسو ته درښایم چې آیا زما اکاونټ په رښتیا هم د UK پر ادرس جوړ شوی. تاسو لیدلی سئ ملګرو د ټیک ټاک بیټا پروګرام پر کې موجود ده، د کوم د لارې چې موږ او تاسو کولی سو عاید ولرو. لیپ اپشن هم پکې شته. پر دغه طریقې سره تاسو هم کولی سئ خپل ځان لپاره د UK پر ادرس د ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړئ. له دې څخه دوستانو زه بیک راځم. دا هغه اپشنې دي لکه څرنګه چې تاسو ته ما وښودي. راځم د ټیک ټاک سیټینګ برخې ته، په بره اکاونټ اپشن باندې کلیک اخلم. اکاونټ انفارمیشن برخې ته راځو. ګرانو ملګرو، تاسو لیدلی سئ همدغه ID د همدا اوس مهال موږ جوړه کړه. په دغه ترتیب سره تاسو هم مختلف سئ خپل ځان لپاره د UK پر ادرس د ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړئ. که چیرې تاسو سره مخکینی اکاونټ موجود وي نو کامنټ وکړئ، د هغې طریقه هم تاسو ته زه درښایمه. نو ګرانو ملګرو، زموږ دا ویډیو تر همدې ځایه وه. خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. نو هیله ده یو لایک ورکړئ او د لا زیاتو معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.